دویم د فوایدو د روجې نه هغه دا چې په روجې باندې د بنده مؤمن مسلمان د روجهدار مخکیني ګناهونه معاف کیږي. دویمه فایده د روجې څه شی ده؟ ګناهونه معاف کیږي، مخکیني ګناهونه معاف کیږي. خو په دې روجه کې به ته ګناه نه کوې، مخکیني صفا شو. څه لپاره مقصد دا چې د ځان بیا په ګناهونو باندې لاړې، په دې کې غیبت نه ځان بچ کو، دروغو نه ځان بچ کو، فلمونو نه، ګیمونو نه، فضولیاتو نه، دې نه به څه کې ځان به بچ کوې. اوس ګناه نه چې ځان بچ کړي دی به هوښیار سړی که قوام ول سړی دی څوک به هوښیار وي چې ګناه نه څوک ځان نه بچ کړي چې قمقل که دی مثال افلاطون د زمانې هم شي که نه ګناه نه ځان نه بچ کړي دا قمقل انسان. او چې مثال په تر څومره ساده سړی ګناه نه ځان بچ کړي دا څوک ده؟ دا عقلمند هوښیار سړی دی. نو دویمه فایده د روجې څه شی ده؟ مطلب دا چې ګناه د دې بنده معاف کړي، دا ګناه نه صفا کړي. د دې فایدې په حق کې ډېره حدیث مبارک راغلی، خو د هغه حدیث مبارکونه به یو څو حدیثونه بیان چې څنګه مقصد دا چې په دې روجې سره دویمه فایده چې دا چې ګناه معاف کیږي. څنګه ګناه معاف کیږي؟ اول حدیث مبارک د بخاري شریف مسلم ده. دوم حدیث مبارک چې د نسائی ابن ماجه حدیث ده. دریم حدیث مبارک چې د مسند احمد ده. څلورم حدیث مبارک چې دا ترغیب و ترهیب کې ذکر شوی ده. او پنځم حدیث مبارک چې دا هغه د مسلم شریف حدیث ده. په پنځو احادیثو باندې به دا خبره مونږ وکړو چې دویمه فایده د روجې هغه دا ده چې مخکیني ګناهونه د بنده معاف کړي. پنځه احادیث ذکر کړو د پنځو کتابونو. اول حدیث مبارک نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من صام رمضانا ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. پیغمبر علیہ السلام فرمایي من صام رمضان، چا چې روجه د میاشت رمضان ونیول ایمانا. څه مطلب؟ ایمانا مقصد د وجه د ایمان یقینا چې دا الله پاک دا روجه فرض کړې ده، د خلکو د یارې نه او نه مثال په طور دی ریا د وجه نه بلکې موږ دا روجه څه د وجې نه نیسو، د دې وجې نه نیسو چې مقصد دا چې الله فرض کړی زموږ ایمان و یقین ده. دې وجې نه یو بنده نبي اسلام فرمایي روجه ونیسي چې دا د الله حکم ده او تصدیق ده په دې باندې زما او ایمانن دا مطلب چې زه روجه نیسم. ریا پکې به نه وي، سمعت به پکې نه وي، د خلکو نه یره به پکې نه وي. موږ روجه خو همدغه لپاره نیسو که نه ولې چا نه پکې یېرو نه، چاته یې ښیو نه، چاته یې اورو نه. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي په دې نیت چې موږ روجه نیولې، په دې نیت د روجه ونیوله. او بل و احتسابا، او پیغمبر علیه السلام فرمایي چې تا روجه ونیوله دې وجې نه چې مطلب الله فرض کړی د ایمان و یقین، او بل د دې وجې نه په دې سره ستا طلب څه شی ده؟ ثواب ده. مطلب احتسابا څه معنی؟ طلبا لثواب منه تعالی، د الله نه د ثواب د اجر حاصلول. او په دې نیت موږ نیسو که نه چې الله څه راکړي؟ اجر راکړي که نه. نبی اسلام فرمایي په دې نیت چا روجه ونیوله غفر له ما تقدم من ذنبه، څه کېږي؟ مخکیني ګناهونه څه کېږي؟ معاف کېږي. ته خو پوهېږه په دې انجینر صاحب ته که بیا دې بل څه کې سوچ ده. غفر له ما تقدم من ذنبه، د لپاره معاف شي څومره چې مخکې ګناهونه تېر شوي. مخکې ګناهونه کم پروسه کار روجې نه بعد چې تا څومره ګناهونه کړي، په دې روجې نیولو سره ستا دا ګناهونه څه کېږي؟ معاف کېږي. په مطلب یې ورسېدلې په دې روجې سره معاف کېږي. خو په دې سره کم ګناهونه معاف کېږي؟ په دې سره صغیر ګناهونه معاف کېږي. صغیر ګناهونه دته وایي چې مثال په طور سړي غزل اورېدلې ده، یا مثال په خولې باندې داسې فضول خبرې کړي، صغیر ګناهونه، یا په سترګو داسې نامحرمو ښځو ته کتلې، فلم ډرامې ته یې کتلې، په دې سره دا ورجېږي. کوم غټ ګناهونه دي اوس مثال په طور غیبت شو، زنا شو، غلا شوه، او مثال په طور دا غټ ګناهونه په دې روجې نه معاف کېږي، لږ را سپکېږي. څه کېږي؟ سپکېږي، لږ کم شي. یو بله دا چې دا غټ ګناهونه داسې سپېره ګناهونه چې په دې نیک اعمالو باندې دا نه معاف کېږي. غټ ګناهونه په نیک اعمالو نه معاف کېږي. په څه معاف کېږي؟ په توبې باندې معاف کېږي. توبه څه مطلب؟ چې دی د زړه نه خپېمانتیا وکړي. څه مطلب؟ زړه نه څه وکړي؟ خپېمانتیا. امام رباني رحمت الله علیه فرمایي الندم توبه، حدیث مبارک کې هم راځي چې الندم توبه. دا لوامه نفس ده ته ویلی شي چې څه ګناه کېږي ده تا ډېر غلط وکړه، ده ته لوامه وایي. څه درنه وشو که نه، مثال په طور مور ته د بدرد وویل یا خور سره د جګړه وکړه، زړه کې د دا ویل چې ډېر غلطه مې وکړه، دا اوس توبه شوه ستا.
څه شی شو توبه شو یا د څه بې اجازته وخوړل هغه مطلب یو ناروا یو ګناه ده که نه زړه کې چې ډېره غلطه مې وکړې چا بېعزتي دې وکړې د کنځلې وکړه دا خپېمانه چې شوي دا توبه ده لوامه نفس کې دا کمال پروت دی چې دی هر وخت ځان ملامته کوي نو غټه ګناه چې ده بغیر د خپېمانتیا نه دا مقصد دا چې څه نه کېږي معاف کېږي نه او خپېمانتیا به هم دی چې دوباره به یې قصد هم نه کوي چې دا کار به مقصد داسې به چې تېر شوي باندې مطلب خپېمانه راتلونکي نه مطلب به قصد و ارادې سره به دغه عمل زه نه کوم ده ته توبه ویلی شي توبه دا مطلب نه چې غوږونو ته لاس وروړه او پوزه په ځمکو کراږه نه چې په زړه کې ته خپېمانه شوې او تا قصد وکړه چې بیا به داسې غلطه ماده نه کېږي نو غټ ګناهونه چې دا به په توبې سره معاف کېږي په مطلب یې پوه شوئ دویم حدیث مبارک هغه د نسائی شریف او ابن ماجه شریف حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای ان الله تبارک وتعالى فرض صيام رمضان عليكم وسننت لكم قيامه فمن صامه وقامه ايمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته امه پیغمبر علیہ السلام فرمای الله پاک تبارک وتعالى هغه ذات چې برکت ورکوونکی ده هغه ذات چې اوچت ذات ده فرض الصيام رمضان علیکم الله پاک فرض کړی په تاسو باندې روزه د چا د رمضان میاشت وسننت لكم قیامه او سنت کړی دی ما په تاسو باندې د شپې ودرېدل تراوی او بعضې روایتونو کې دا راځي چې الله پاک په تاسو باندې سنت کړي دي ځکه یو روایت کې داسې راځي چې وسن لکم قیام الله درته سنت کړي مقصد دا بل روایت کې تطوعا لفظ راځي نو الله پاک روزه فرض کړی ده ما تاسو باندې د قیام څه کړی ده سنت کړی قیام څه ته ویلی شي تراویح ته ویلی شي فمن صامه وقامه کوم مؤمن مسلمان چې میاشت د روژه ونیوله کومه زنانه چې روژه ونیوله وقامه او کومې زنانه تراویح وکړلې بعضې زنانه تراویح ته ډېر په کم نظر ګوري کله کړي کله نه کړي او کله پرېښه او چې دا تراویح وکړي او روژه ونیسي نو ایمان او احتسابا د جهت دې چې ایمان یقیني چې دا روژه الله په ما فرض کړې ده او یقیني چې دا مطلب تراویح په ما سنت کړی شي احتسابا په دې سره طلب د ثواب شي طلب د ثواب نبی اسلام فرمایي خرجا من ذنوبه دا مؤمن مسلمان د ګناهونو دا سره ووته صفا شو که یوم ولدته امه گویا چې مقصد دا په نن ورځ د مور نه وزېږي ده نو چې کوم ماشوم د مور نه وزېږي هغه څه شي د ګناهونو نه پاک داسې دی د ګناهونو نه پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې شي دا پاک و صفا شي نو ګوره فایده د روژې څه شی ده د ګناه نه پاکېدل دي مخکینی ګناهونه پاکېدل دي معاف کېدل دي ورته نو دومره حد ته دی پاک شي گویا چې د مور نه اوس راوځېږي د داسې ګناهونه صفا شو نو چې مثال په طور عملنامه د صفا شو هغه شوه نو پس د دې نه بیا څه شی کول پکار دی احتیاط پکار دی ګونه دومره مقصد دا کمال په دې روژې کې چې ګناهونه داسې صفا کېږي لکه څرنګه چې حج په باره کې راځي نبی صلی وسلم فرمایي یو سړی حج ته لاړه حج وکړه حج نه واپس شو دی د ګناه نه داسې صفا شو گویا چې په دغه ورځ باندې د مور نه دی وزېږېده چې په کومه ورځ دی د حج نه فارغه شي نو روژې سره په دې نیولو سره دا چې دا روژې ته ونیسي په دې سره ګناهونه ته څه شی کېږي صفا کېږي ګناهونه صفا کېږي او چې مکمل دې کړه داسې صفا شي داسې صفا ته چې بس اوس مور نه مطلب په دغه ورځ راوزېږېدلې دریم حدیث مبارک مسند احمد ذکر کړی ده یو لوی حدیث مبارک ده هغه په یو حصه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي یغفر لهم فی آخر لیلة بخنه کېږي د زما امت ته په آخري شپه باندې د میاشت روژې قیل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اهیا لیلة القدر پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې د امت ته زما په آخره شپه به څه کېږي بخنه به کېږي د اختر په شپه به د امتیان څه او به بخلی شي په دې روژې صحابه دې تپوس کوي چې مطلب دا چې په آخره شپه دغه شپه ای د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا به لیلة القدر شپه ځکه صحابه کرام د لیلة القدر شپې عظمت اورېدلی و چې الله په قرآن کریم کې هم فرمایي چې یو شپې عبادت د زرو میاشتو عبادت نه په خیر باندې قبلېږي حدیث مبارکو کې هم راځي صحابه کرام ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا به د لیلة القدر شپې چې دا ټول امت ته بخښنه کېږي د روژهدارو ته روژه نیونکو ته قال نبی علیه السلام فرمایي چې لا دا به لیلة القدر شپه نه لیلة القدر شپې خپل فضیلت ده ولکن العامل انما یوفى اجره اذا قضى عمله پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایل چې نه بلکې قانون دا ده چې مزدور ته مزدوري هغه وخت ورکولی شي چې کله د کار پوره کړي څه کړي دا کار پوره کړي
مقصد دا چې تنخوا کله میلاویږي نوکر ته هره ورځ میلاویږي کله میلاوي څومره کار څومره وخت پوره کړي میاشت پوره شي که نه بیا اخر کې څه ورکړي تنخوا ورکړي نو د دې روژې مقصد ټول هغه د اړین مزدوري د یو میاشت تنخوا پوره شوه مطلب بدل پوره شو نو تنخوا مطلب آخري ورځ باندې میلاوي تنخوا خو مخکې نه اخیستل کېږي نو ده لپاره هغه مزدورکار ته آخري هغه باندې نوکر ته هغه تنخوا ورکولی شي څوکیدار ته تنخوا ورکولی شي ټول دا چې څومره خلک نوکران و هغه د هغې ته تنخوا و کله چې د عمل ټول میاشت پوره کړي تنخوا دې ته ورکړی شي نو همدارنګې د روژهدار ته هم په آخره شپه باندې څه شی ورکوي دغه ته هغه عمل هغه مزدوري تنخوا ورکړي چې تنخوا یې څه ده د لپاره به بخښنه کېږي څلورم حدیث مبارک نبی صلی وسلم فرمایي فإذا ثام أول يوم من الرمضان غفر له ما تقدم من ذنبه إلى مثل ذلك اليوم من شهر رمضان پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کله روجهدار د رمضان میاشت اول روجه ونیسي او الله تعالی دته د تیر رمضان نه تر دې رمضانه پورې ټول ګناهونه څه کړي وبخي فإذا صام أول يوم من رمضان پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کله روجه ونیسي د اولې ورځې د رمضان نه مؤمن مسلمان غفر له ما تقدم من ذنبه مطلب وبخلی شي د لپاره چې څومره ګناهونه معاف شي الی مثل ذلک اليوم من شهر رمضان په شان مقصد دا د دغه تیر شوي رمضان تر دې وخته پورې چې کوم مقصد دنه ګناهونه شوي هغه ګناهونه د هغه مخکیني رمضان نه بعد تر دې رمضانه پورې دا ټول ورته څه شي معاف شي بیا نبی علیه السلام فرمایي واستغفر له کل یوم 70 الف ملک من صلاة الغداة الى ان توارى بالحجاب پیغمبر علیه السلام فرمایي او بیا د روجهدار مؤمن مسلمان ته په دې روجې ګناهونه معاف شي او بیا واستغفر له کل یوم او بیا بخښنه غواړي د لپاره کل یوم هره ورځ 70 الف ملکین اویا زره ملایک څومره ملایک د روجهدار ته بخښنه غواړي اویا زره ملایکی نبی اسلام فرمین صلاة الغداة الى ان توارى بالحجاب پیغمبر علیه السلام فرمی د سحر نه د سحر مطلب دا چې صلاة الغداة د سحر مانځه نه بعد تر ماښامه پورې معنا تر هغه پورې چې مثال په طور دا نور ډوب شي په پردو کې تر هغه پورې د لپاره مقصد د اویا زره ملایکې روجهدار لپاره بخښنه غواړي اویا زره ملایکې هره ورځ د روجهدار لپاره څه غواړي بخښنه غواړي دغه حدیث مبارک الترغیب و ترهیب کتاب ذکر کړی پنځم نمبر حدیث مسلم شریف حدیث ده نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي الصلوات الخمس والجمعة الى جمعة ورمضان الى رمضان مکفرات ما بینهن اذا اجتنب الکبائر پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کله یو بنده مقصد ګناه کبیره نه ځان وساتي ګناه کبیره د غټ غټ ګناهونه ځان وساتي او دا یو مونځ د بل مانځه پورې چې څومره ټیم تیر شوی د بل مونځ ادا کول او دس کول سره د تیر شوي مانځه نه بعد چې کوم ګناهونه دنه شوي هغه مقصد معاف کی بده او داس لکه مثلا سحر مانځه نه بعد تر ماسپخینه پورې سړنه صغیر ګناهونه وشي خو ګناهو کبیرونه چې ځان وساتي ماسپخین او دس مانځه سره معاف شي بیا د ماسپخین مانځه او دس نه بعد بیا مازیګر پورې کم صغیر کیږي د مازیګر په او دس مانځه سره معاف شي الصلوات الخمس پنځه وخته منځونه نبی اسلام فرمایي والجمعة الى جمعة یو جمعه تر بل جمعه پورې او رمضان الى رمضان د یو رمضان نه د بل رمضان پورې سدي مکفرات دا مکفرات دي د لپاره مطلب کفاره ده کفاره څه مطلب یعنی ختمون کی دي مکفرات دیو مازنه بل مانځ بر یو جمعه د بل جمعه مونږ د بل وخت مونږ او رمضان مکفرات دا مطلب ختمون کی دی ما دا غسلره بینهن په ما بین دی منځونو په ما بین دی جمعه په ما بین دی کال کې دی میاشت د رمضان تر بل کال پورې مطلب مکفرات دی ګناهونو ختمون کی دی مطلب منځونه هم ګناهونه ختمي جمعه منځم ګناهونه ختمي او بل میاشت رمضان هم ختمي و اجتنب الکبائر چې کله بنده د څه نه ځان بچ کی کبایر ګناهونه مقصد دا چې د غټو ګناهونو مقصد بنده ځان بچ کی نو ته مقصد دا کم چې صغیر دي دا ټول ورته څه کېږي معاف کېږي نو ګوره په دې یو روجې باندې په دې یو روجې نیولو باندې د لپاره دا ګناهونه ټول څه شو معاف شو خو دومره ده چې ګناه کبیره دا دومره سپیره او دومره تیز وي چې دا په دې اعمالو صالحو سره
کمیږي سپکیږي خو معاف کیږي نه توبه به ورسره وباسي دې ګناه بیا به د ګناه نه کوي. نو اوس وګوره دغه 5 وخته منځونه او دغه مطلب جمعي منځ او د روژه چې ده دا ګوره الله پاک د بنده لپاره هغه د ګناه هم پې معاف کیږي او مقصد دا چې ذمه هم فارغه شوه او نور د دې هر لمونځ خپل بدل په جنت کې ده د روژې خپل د جمعي لمونځ خپل هغه ده هم ورته میلاوي. وګوره الله پاک د بندګانو نه څه غواړي بانه ورته د بندګانو ته غواړي بانه چې په دې روژې ته متقي ګرځې په دې روژې ستا د ټول ګناهونو لپاره کفاره تا لپاره دا ګرځي. ځکه هغه شاعر سوی رحمت حق بهانه می جوید رحمت حق بهانه می جوید معنا دا چې رحمت د الله پاک بهانه می جوید دا بهانه غواړي څه نه غواړي بها معنا قیمت نه غواړي څه ډېر څه نه غواړي څه غواړي رحمت حق بهانه می جوید الله پاک رحمت بنده ته بهانه غواړي څه غواړي بنده ته بهانه غواړي. اوس درکه مثال په تور دا الله پاک مهربان دی په دې بندګانو باندې لکه مور پلار بچي بخښنې ته بهانه غواړي ښځه داسې بیا مه کوه داسې غلطه دې وکړه بیا مه کوه. او الله پاک چې د پیغمبر علیه السلام فرمایي د مور د هغه محبت او مهرباني نه په خپل اولاد باندې الله پاک څو چنده مهربانه ده په خپل بنده او یا چنده مهربانه. نو ګوره چې مور هغه محبت کې بانه خپل اولاد ته واړي نو الله پاک په طریقه اولاد سره چې دی او یا میندو نو مطلب زیات محبت دی بنده سره ده الله پاک دی بنده ته بانه مقصد دا چې هغه د اودس کول دي او مطلب ودرېدل دي په څو ستا مثال په طور په د یو ورځ باندې هغه ټول کار ګناهونه معاف کېږي په دې 15 منټو لمانځه باندې هغه د څومره وخت هغه تیر شوي ګناهونه داسې کم ځای به داسې یو دفتر به چې د 3 خبرې راشي مطلب دا چې مشر ته وکړي او باچا ته وکړي تار څه معاف کېدی شي بس الله سره د لمانځه کې خبره وکړه ګناهونه معاف بل ته چې کوم حکم منې د الله پاک دومره یو بانه ته زما حکم منې کوم خلاف ورزیانې دې کړې درته بخم غټه خبره نه ده ته چې زما حکم ومنې منځو کې جمعي منځو کې عام منځونه کې روژه نیسي دې منلو سره خو درجه او ثواب او مرتبه قربت هم در کوم چې کوم دې نه منلې هغه پې درته بخم څه کومه بخم. نو دا الله پاک د بندګانو نه مقصد څه د بندګانو ته بانه ګوري. الله پاک په بندګانو باندې ډېر زیات مهربان ذات چې مقصد دا چې په دې اعمالو باندې هغه د ګناهونه دي بندگانو معاف همدا وجه ده چې الله پاک دغه میاشت څنګه ګرځولې ده او مطلب باندې دا چې شهر الاول رحمت داسې میاشت د اول رحمت دا جماعتونه ډک شي الله مهربانه شي ټولو سره مقصد دا تعلق هغه ځان ته ودرېږي دا د الله پاک رحمت ده دا مونځ نه ده دا د الله رحم ده په موږ چې کوو د اوس دلته ناستو څه اورو دا رحم ده دا ناسته دا اورېدل دا ډېر لوی بوج ده چې الله مهربان شوی نه بنده دې ته ځان نشي برابرولی خبره ورسېدلې اول هغه د رحمت ټول خلک مزګزار شي زنانه نارینه ټول او دویم چې د واسط مغفرت منځ کې مغفرت د بخښنه او آخر یادې نبی اسلام واخره عتق من النار پیغمبر علیه السلام پر آخره حصه د جهنم نه آزادېدل بنده بس صفا شي ګناه نه معاف شي. الله پاک دې په دې خبر موږ ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. اللهم صل علی سیدنا مولانا